تبي نور يا شيخ الحديث هر چالي دل دے درس د بخاري مستعمل دے درس د بخاري مستعمل دے تبي نور يا شيخ الحديث هر چامن دے درس د بخاري مستعمل دے درس د بخاري مستعمل دے تپ تدریس کے قل شان لري په احادیث کی پہچان لري تپ تدریس کے قل شان لري په احادیث کی پہچان لري ستاسو په درس کې هر طالب لبیک ویل دے درس د بخاری مستعمل دے درس د بخاری مستعمل دے فخر پتا کړی طالبان د بنوریا ټول پتنګان فخر پتا کړی طالبان د بنوریا ټول پتنګان هر یو عالم دې د قرآن تفسیر منل دے درس د بخاری مستعمل دے درس د بخاری مستعمل دے فخر پتا کړی طالبان د بنوریا ټول پتنګان فخر پتا کړی طالبان د بنوریا ټول پتنګان هر یو عالم دې د قرآن تفسیر منل دے درس د بخاری مستعمل دے درس د بخاری مستعمل دے تی حافظ د بخاری بل د مشکات او ترمذی تی حافظ د بخاری بل د مشکات او ترمذی په یو میاش کې د قرآن هم حفظ کړی دی درس د بخاري مستعمل دی درس د بخاري مستعمل دی شیخ الحدیث شیخ القرآن دی زمن استاد عزیز الرحمن دی شیخ الحدیث شیخ القرآن دے زمن استاذ عزیز الرحمن دے پا علماء کلوی شان اللہ در کڑے دے درس دا بخاری مستعمل دے درس دا بخاری مستعمل دے ستاسو اخلاق ستاسو پہچان دے دا عالی سے دخلی کلام دے ستاسو اخلاق ستاسو پہچان دے دا عالی سے دخلی کلام دے دا ہر باطل ندیو بندی میدان گٹل دے درس دا بخاری مستعمل دے درس دا بخاری مستعمل دے نبی نور یا شیخ الحدیث ہر چالی دل دے درس دا بخاری مستعمل دے درس دا بخاری مستعمل